السلام علیکم دوستانو نن مونږ په یو بل ویډیو کې ستاسو په خدمت کې حاضر شوم څنګه چې تاسو ته اندازه ده چې مونږ د واول یو سیریل شروع کړی دی او په هغه کې مونږ د هغې مختلف قسمونه وویل د هغې چې کوم ارټیکولیشن دي یا د هغې چې کوم سویچ ارګن دي د هغې نه چې کوم مونږ هغه پرونانس کوو یا پروډیوس کوو هغه مونږ په مختلفو طریقو باندې وویل نو دغه شان زمونږ سره د واول یو بل قسم دی چې دا د واول لاست ټاپک هم زه ویلی شم چې د واول لاست ټاپک دی د دې نه علاوه د دې نه بعد به بیا انشاءالله زه په کم سپیلنګ رولز چې دي یا کم د کانسوننټ پروننسیشن چې کوم دي نو په هغې باندې کار شروع کوم نو دا چې کوم دی زموږ سره د واول لاست چې کوم ویډیو ده نو هغه به موږ ریکارډ کوو تاسو بالکل چې ویډیو چې کوم دی نو هغه په منځ کې سکپ نه کوئ ځکه چې دا ډېره زیاته ضروري ده او دا ډېر زیات د دې باره کې ډېر زیات کوېسچنز کېږي اکثر خلک کوېسچنز کوي نو دا په سنګل نیشنل کریکولم کې هم شته دی او دغه شان دی په چې کوم بی ایس لینګویسټکس دی نو په هغه کې هم شته دی نو چې ویډیو سکپ نه کوي په منځ کې ځکه چې د دې نه بیا اکثر بعضې پوینټونه میس شي او اکثر خلک بیا کلیر نشي خو دا یو اهم پوینټ دی یو اهم ټاپک دی که تاسو دا ټول واول ډسکس کړی ټول واول ته زده یې خو چې دا یو درته نه زده نو ستاسو کاپي مسلې چې کوم دي نو هغه نیمګړې پاتې کېږي راځئ ګورو د واول چې کوم ساونډز دي د هغې نن موږ 3 قسمونه کوو یو دی سیمي واول یو دی راوند واول او بل دی انراوند واول سیمي واول څه ته ویلی کېږي دا به 1 by 1 ډسکس کوو د ایگزامپلز نه به موږ ته مکمل کلیر شي سیمي واول د دې سیمې د دې ټکي نه که ستاسو خیال دا اندازه موږ ته کېږي چې سیمي ویلی کېږي نیم ده چې د یو څیز نیم کوالټیز په یو څیز کې یو نیم پکې نه وي نو هغه ته ویلی کېږي سیمي نو دغه شان دی په یو ټکي کې چې کله نیم کوالټیز یا یو ساوند چې کوم دی نو هغه نیم کوالټیز د واول ورکوي او نیم کوالټیز چې کوم دی هغه د واول نه ورکوي نو دغه ته موږ سیمي واول وایو د ډیفینیشن نه موږ ته نورو چې کوم دی هم واضح شي راځئ ګورو speech sound in which some qualities are vowel and some consonant speech qualities speech sound کې چې کله some qualities د vowel او some qualities چې کله د consonant نو دغه ته موږ څه وایو سیمي وایو واولو ته وایو کوم لینګویسټ چې کوم دي یا کوم ایکسپرټ چې کوم د لینګویج دي هغه یو دوه لیټر چې کوم دي نو هغه په دې کیټګوري کې اچولي دي یو زموږ سره دی ډبلیو او بل زموږ سره دی وای چې وای هم سیمي واول کیټګوري کې چې کوم ایکسپرټ دی هغوی اچولی دی او ډبل یو چې کوم دی هم په دغه کې اچولی دی په سیمي واول کې نو که چېرته هم ستاسو نه څوک تپوس وکړي یا کله په ایګزامس کې راشي یا کله بچو ته ماشومانو ته ښوول شي او په ټاپکس کې راشي ځکه چې دا په سنګل نیشنل کریکولم کې شته نو په دغه وخت کې بیا چې تاسو پرې نه کمفیوز کېږئ زموږ سره صرف 2 لیټرز دي یو دی ډبلیو او یو دی وای دې ته څه ویلی کېږي دې ته سیمي واول ویلی کېږي ځکه چې په دې کې نیم کوالټیز د کانسوننټ دي او نیم کوالټیز چې کوم دي نو هغه پکې د واول دي ایگزامپلز نه د دې ساوند نه به موږ ته نور هم کلیر شي وي موږ او ساوند موږ ویل چې دا به واولي خو دا پول که ستاسو خیالي د او ساوند ته وګورئ دا د دې ډبلیو ساوند ته وګورئ وي نو که ستاسو خیالي دې ځای کې دا خو نه پول او ساوند دی موږ ویلو چې او ساوند به څه شي واولي دا به فل واولي او ساوند به فل واولي خو دا ډبلیو والا ساوند چې کوم دی نو که ستاسو خیالي دا پول او ساوند نه دی وي ورک ناو کاو او نه او دویم نمبر چې کوم دی نو هغه زموږ سره وای دی چې وای هم سیمي واول دې ته ویلی کېږي او دې ته ولې سیمي واول ویلی کېږي چې کله د دې ساوندز موږ زده کړو نو بیا موږ ته دا پته ولګي چې دا وایي نو که ستاسو خیال په د اخیره کې ای ساوند شته دی وایي نو په دې وجه باندې دا څه شی دی وا هم پکې شته دی وا زموږ سره که ستاسو خیالي نو کانسوننټ دی وا ساوند او ساوند نه یادوم وا ساوند چې کوم دی نو هغه کانسوننټ دی او دغه شان دی ای چې کوم دی نو هغه څه شی دی هغه زموږ سره ای ساوند چې کوم دی هغه واول دی نو وا ای نو په دې وجه باندې دې ته سیمي واول ویلی کېږي لکه ایر
cry, your. نو دا زمونږ سره دغه شان شو. بیا زمونږ سره زه امید لرم ان شاء الله چې تاسو به چې کوم سیمی واول دی هغه به مکمل کلیر شوی چې په دې کې به نیم کوالټیز چې کوم دی نو هغه د چای واولي او نیم کوالټیز چې کوم دی نو هغه به پکې د کانسوننټي او دا زموږ سره صرف دوه دي یو دی ډبلیو او بل دی وای. دویم نمبر زموږ سره چې کوم دی نو هغه دی راوند واول. راوند په دې کې به څه چل شوی lips are rounded شونډې چې کوم دي دا به پکې راوند شوي during the articulation کله چې موږ دا سپیچ پروډیوس کوو کله چې موږ دا خبره کوو کله چې موږ دا ټکی پروډیوس کوو نو په دغه وخت کې به دا شونډې چې کوم دي دا مکمل سرکل شوي ګول شوي وي. لکه مثال په طور باندې مثال نه به زموږ څه کلیر شي دا یو چې کوم دی نو دا فونیټک ټرانسکریپشن کې راځي. کله تاسو ته وایي چې د دې نه ورډ جوړ کړئ دا به څه شی داسې یو او دوه ټکي ورته کړي نو ته پوه شئ چې دا او ساوند دی. لکه مثلا رول RULE رول ټرو او ساوند دی او کې وګورئ تاسو دا راوند دا لیفټ چې کوم دی دا مکمل راوند شوی او نو په دې وجه دې ته راوند واول وایي. دغه شان دي زموږ سره او د شونډو ته وګورئ او سمبل به داسې د الټه سی په شان دوه ټکي به ورته شوي او دا به په کوم ټکي کې استعمال شوی لکه لوک نوک دغه شان کلوک نو او ساوند پکې پیدا شو. بل پکې یو دی او دی بلکې خو او ساوند دی کې او ساوند دی لکه دا به د ا په شان لیکلی خو دوه ټکي به ورته شوي دا به څه شي لکه مثال په طور باندې زموږ سره په نوټ او لاک کې ګوره او دلته او دی نو زموږ سره راوند چې کوم ساوندز دي هغه درې ساوند یو او دی یو او دی یو او دی ټیک ده. دغه زموږ سره راوند ساوندز دي او دغه شان دي دا زموږ سره چې کوم دی نو unrounded ساوند چې کوم دي چې په کوم کې lips نه راوند کیږي هغه لکه lips are unrounded during the articulation. د articulation یا د سپیچ د پروډکشن په ټایم کې به دا کوم lips چې کوم دي نو دا نه راوند کیږي. چې کله موږ خبرې کوو نو دا lips چې کوم دي دا به نه راوند کیږي نو دې ته به ویلی کیږي unrounded sound ورته ویلی کیږي. مثال په طور باندې زموږ سره دی لکه stop شونډې نو wash dog meat eat ګوره دا شونډې نه دي دغه شوي cat sweet eat نو دا یو څو ساوند چې کوم دا زموږ سره unround دي لکه ای ساوند ا ساوند ساوند دا چې کوم دي دا زموږ سره unrounded ساوند دي یعنی په دې کې به لیفټ چې کوم دی نو هغه نه ګول کیږي. دا زموږ سره په فونیټکس کې شته دی د BS په لینګویسټکس کې نو که کوم سټوډنټان هم د BS سټوډنټان نو ان شاء الله دا وګورئ تاسو به دغه مسله حل ډبلیو لیټر چې کوم دی نو دا به څه دا به سیمی واولي. دغه شان دي یو هم وایو چې وای به هم سیمی واولي. دغه شان دي بیا موږ راوندډ واول ویل چې په راوندډ واول کې به زموږ سره لیپس چې کوم هغه مکمل څه کیږي راوند کیږي او په هغه کې زموږ سره او ساوند یا او ساوند یا او ساوند او دا درې ساوندز دي زموږ سره او دغه شان unrounded sounds کې به زموږ سره هغه ساوندز دي چې هغه کې به لیپس چې کوم دي بالکل په سپریډ پام کې سموث پام کې وي او هغه به زموږ سره پروډیوس کیږي. مثلا زموږ سره چې کوم دی نو هغه څه شی دی ای ساوند دی دغه شان ا ساوند دی نو دا زموږ سره unrounded sound هم دي. دا د واول ساوند آخري ویډیو وه ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې چې کوم دی نو په هغه کې به موږ دغه شان دي په سپیلنګز په ساوندز باندې کار کوو. زموږ سره ان شاء الله اوسئ. که ستاسو ویډیو خوښه شوي نو چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو چې کوم دی نو هغه د نورو ملګرو سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو ماله اجازت راکړئ. د الله په امان.